د ریسرچ میتھډالوژي په هایپوتھیسس ټیسټینګ یا هایپوتھیسس ډیولپمنٹ یو کانسپټ باندې به خبرې وکړو او بیا هایپوتھیسس ټیسټینګ چې هایپوتھیسس ټیسټینګ څنګه کیږي او د هغې کوم طریقه او کوم پروسیجر دی. صحیح ده؟ په ریسرچ یا په څېړنه کې د هایپوتھیسس کانسپټ ډېر زیات مهم او ډېر زیات اړین دی. په هایپوتھیسس باندې نه پوهه په دې معنی دی چې یو کس شاید د ریسرچ پوهه نه لري یا د څېړنې پوهه نه لري او نه څېړنه سرته رسولی شي. نو د څېړنې په بنیادي او اساسي مفاهیمو کې یو اصلي مفهوم چې دی هغه هایپوتھیسس او د هغې ټیسټینګ. هایپوتھیسس که موږ په پښتو کې ووایو فرضیه یا یو ادعا یا دعوه. په څېړنه کې او په ریسرچ کې هایپوتھیسس څه ته وایي؟ زی ټیسټ یا ټي ټیسټ چې کوم موږ اوس دلته محاسبه کوو دا موږ ته دا ښیي چې موږ د پاپولیشن د مین نه څومره سټنډرډ ډیویشن نه جدا یو. یعنې فرض مثال کوم کلیم چې دی دغه موږ سره موږ وایو که نه چې جنرالي چې کومه خبره اویلیبل ده هغه دا ده چې د بیک سټرنث د دې کمپنۍ د بیک سټرنث چې دی دا یا 50 پاونډ دی یا 50 پاونډ نه څه شی دی کم دی. موږ چې کوم ایکس بار راوباسو هغه د دې نه څومره لرې دی د نه زیات خو دی څومره زیات دی نو دغه زیاتوالی دې لپاره موږ یونټ لرو سټنډرډ ډیویشن چې الفا از ایکول ټو 0.05 پروبیبلیټي کې موږ سره کریټیکل ریجن څه شی دی دیٹ از ایکول ټو 1.645. مقصد دا دی که چیرې زموږ ویلیو کم سامپل چې موږ ډسټریبیوټ کوو د پوینټ اسټیمیټ آف د مین آف د پاپولیشن دا د 1.465 نه ګریټر راغی صحیح ده then we will accept the alternative hypothesis and reject the null hypothesis. And the t statistic we computed that is 2.20 and that is way higher. It's mean دا په دې ایریا کې راځي. کوم ځای کې راځي؟ p value is the probability مونږ وایو p value is the probability that the sample is drawn in the most extreme when the H naught is true. مونږ وایو کنه کله چې سامپل دونه ایکسټریم کې ډرا شي او H naught دغه لپاره ټرو وي نو هغه ته مونږ p value وایو. نو هغه ایکسټریم کې مونږ څه شی کوو اکسپټ کوو. نو H naught مونږ نه اکسپټ کوو هغه مونږ څه کوو ریجیکټ کوو.